مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو وخت مو پیل کړی وي د امریکا متحده ایالاتونو وایي چې د ملي یووالي حکومت په جوړیدو سره یې په افغانستان کې د کورنۍ جګړې مخه نیولې ده د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي چې امریکا متحده ایالاتونو د ملي یووالي حکومت په رامنځته کېدلو کې مهم او اساسي رول لوبولی ده او موخه یې په افغانستان کې د حکومت سقوط له سقوط او کورنۍ جګړې څخه مخنیوی ده په ټاکنو کې یې د ستونزو له پیدا کېدو سره د رامنځته کېدونکو احتمالي سقوط مخه دوی وایي چې مونږ نیولې ده یو نظر بیا دا دی چې ګویا په 2014 کال کې چې کله دغه ډول حکومت یې بیا نتیجه شو په ټاکنو کې د بهرنیو مداخله د دې سبب شو چې مونږ دغه ډول یو حکومت ولرو او د ملي یووالي حکومت اوسنی وضعیت هم بیا یو شمیر روڼاندي او نظر خاوندان وایي چې اوسنی حالت او وضعیت یې له سقوط څخه هم کم نه ده په ټوله کې نن مونږ پر همدې مسلې بحث لرو چې یو دا چې د امریکا مستقیمه مداخله د دې سبب شوه چې د ملي یووالي حکومت رامنځته کړي په داسې حال کې چې دا هم ویل شوي دي چې په 2009 کال کې کټ مټ همدغه طرحه وه چې باید پلي شوې وه په 2009 کال کې خو ګویا بیا د حکومت د سقوط او یا هم د حکومت د پاشلو ګواښ دومره نه و نو بیا ولې دوی په هغه وخت کې دغه هوډ درلود دویم دا چې آیا رښتیا هم د حکومت د ملي یووالي حکومت له آدرس څخه هغه ستونزې چې ګویا مونږ دې ونه لرو هغه رښتیا هم نه لرو هغه مسایل دي چې نن په بس کې له خپل درانه میلمه ښاغلي ډاکتر صاحب آصف بختار صاحب سره بس لرم ستاسو ملتیا هم غواړم ډاکتر صاحب سړی مشي ښه راغلاست لومړی خو ګویا یو ډول امریکا په خپلې مداخلې باندې اعتراف کړی ده چې مونږ ښکاره او دقیق رول درلود د حکومت په رامنځته کېدو کې او علت هم وړاندې کړی چې ګویا مونږ له پاشل کېدو او یا هم د کورنۍ جګړې څخه مخنیوی کړی ده وګورئ پوښتنه دلته راولاړیږي چې 2009 کال کې خو بیا حالات دومره کړکېچان نه و لکه 2014 کال ټاکنو کې چې هلته رښتیا هم بیا حالات ډېر منسجم وه نو دوی خو پلان هم په 2009 کال کې درلود نو څنګه بیا اوس په 2014 کال کې وایي چې د کورنۍ جګړې څخه د مخنیوي لپاره څنګه مونږ دا رول ولوبو بسم الله الرحمن الرحیم د کابل نیوز درنو لیدم کو جبران سب تاسو ته سلام او احترام وړاندې کوم دا خبره چې اوس که امریکا د متحده ایالات خارجه وزیر ادعا کوي چې دوی د ملي وحدت د حکومت په جوړولو سره په حقیقت کې د داخلي جګړې نه مخنیوی کړی ده سوال رامنځته کېږي دا جګړه څنګه رامنځته کېدله د چا دخوا رامنځته کېدله وګورو په 2001 کال کې د بون کنفرانس جوړ سو موقته اداره جوړه سوله انتقالي اداره جوړه سوله جمهوري ریاست انتخابات وسوله او بالاخره دلته هم کنفرانس جوړ سو چې د امور مالکیت په افغاني طرف ته انتقالي کې د کابل ښار کې په تدریجي توګه مونږ وینو چې واک افغاني طرف ته انتقال ده په دغه کلونو په جریان کې دوه برنامه دوه پروګرامونه دوی د کار لاندې ونیول یو د ډی ډی آر برنامه و بل د دایک برنامه و د دې برنامو اساسي هدف دا و چې غیر قانوني وسلې باید له افغانستان نه ټولې سي ټولې مسلح ډلې چې په افغانستان کې موجودې دي دا باید خلاصه کړل سي مونږ وینو چې دا برنامه فقط اسما یعنی ظاهرا ګویا دا عملي سوله هغه زنګ وهلې وسلې وسپارل سولې امریکایانو یا دولت ته ولا گریسبند وسلې په ګودامونو کې پاتې سولې د دوی په زیرمو کې پاتې سولې د مغه شیرو نه مونږ په یوازې دې چې په افغانستان کې د تصمیم نیونې د یوه واحد مرکز شاهدان واوسیږو متعدد مرکزونه د قدرت رامنځته سوله په دغه کلونو په جریان کې بیا وسلې توضیح سولې آن د کابل د ښار تر سد پورې وسلې توضیح سولې او بالاخره دغه متعدد مرکزونه د قدرت رامنځته سوله دوی واک له مرکزي ادارو نه له وزارتونو نه نیولې بیا تر ولسوالیو پورې په خپلو کې تقسیم کړه دا د تا حق دا د هغه تنظیم حق دا د بل تنظیم حق په حقیقت کې یو سامي شرکت جوړ شو او دا سامي شرکت هر یو د مسله ډلو په لرلو سره
دا امکان ترلاسه که چه خپل ځان په واک کې وساتي او کوم وخت د دوی ګټه تر تهدید لاندې راځي، دوی د خپل مسله قوت نه په استفادې سره فشار وارد کړي پر اداره باندې چې څوک د جرأت ونیسي کولی دوی ته د په بده سترګه وګوري. متحده ایالاتو د دی ډی آر او دایاک پروګرام ونه غوښته چې په سمه توګه عملي سي. که چیره دا پروگرامونه واقعا دا برنامه واقعا عملی سوی وی اوز با غیر قانونی وصلی پا افغانستان که موجود ده نوی او ده غیر قانونی وصلو ده نموجودیت به صورت که به داخلی جنگ خطر هم احتمال موجود نوی ده خبر معنا داده چه دوی پخپل و غختل در فضا ادامه ولری دا متعدد مرکزونه قدرت وجود ولری که چیره یاد دغه مراکزونه د متحده ایالاتو یا دوی د متحدینو ضد موضع خلاف موضع تراوزی دغه نور مراکز به په اختیار که ولری چې دغو په ضد استعمال کی منطق باندې کوه. دوهم په 2014 کال که دا انتخابات ولی کلکه چند سول ولی بحرانی سوله په انتخابات پر مرتبط نهادونه ټول د یو مرکز نه د یو مرکز نه تمویلیږي. زه د هغوی نمونه نه اخلم د دې دپاره زما ډېر شخصي دوستان انډیوالان مه په هغو نهادونه کې کار کوي او اکثرا زه دوی برنامو ته ورځم په هغو کې شرکت کوم. ټوله د متحده ایالاتو د خوانه تمویلیږي. په اول کې په شروع کې تبلیغات هم دغه نهادونه پیل کړل او بالاخره دا فضا یې داسې ترسیم کړله چې ګویا هر څه زن دلت خراب سوی د ما خبر دا معنا نه لري چې زه اوس ادعا وکړم چې په 2014 کال په انتخابات کې درغلۍ موجودې نه وې، تقلب موجود نه و. دا تقلب چا سر ته ورسوه؟ مسؤلیت واچوه د انتخاباتي کمیسیونونو باندې، د انتخاباتو مستقل کمیسیون باندې، شکایت کمیسیون باندې، په داسې حال که چې درغلۍ اساسي عوامل همدغه د قدرت مرکزونه و، د دوی پورې تړلې قمندانان و محلي چې دا اوس کم هسې ویل کېږي چې په تخار ولایت کې پیرانقل ته د افغانستان د استخباراتو طریق سیایه معاش ورکوي او دغه راز نور قمندانان هم د دوی د خوانه تمویلیږي. دا ماته جالبه ده، د یوې خوانه دولت سره مرسته کوي، بل د غیر قانوني ډلو سره تاسو مرسته کوي، هغوی ته هم پیسې ورکوي. بیا کله چې انتخابات شي هم هغوی دي چې صندوقونه ډکوي، هم هغوی دي چې یو چا په ګټه درغلۍ ترسره کوي، هم هغوی دي چې یو څوک ملي شورا ته داخلوي او څوک وغواړي چې لاړ نشي تللی نشي، هغوی بیا د دغه انتخاباتي کمیسیونونو سره یو ځای چې هغه هم ټول بیا د یو ځای نه رهبري کېږي تنظیمېږي. دغه په انتخاباتو کې هم مداخله خو موږ وینو دلته واقعا دا خطر موجود به چې دا وطن د لاړ سي جنګ طرف ته. او جنگ اساسی عامل هم که چیر دوی غیر قانونی وسلې ټولې کړې وای، دوی د غیر قانونی مسله ډلې چې موجوده وي د دېونه وسلې اخیستې وای، بیا به دا خطر موجود نه وای. یعنی یقینا چې ګواک او خطر و، خو دغه ګواک او خطر تر څنګه چې تاسو موضوع تشریح کړه، دغه ګواک او خطر ته زمينه په خپل امریکایانو برابر دوی او د دې متحده یعنی پر دې سلال چې ګویا او بخړې کو مایان ونیسه. خو خیر دوی خپل هدف لري، خو دوی هدف ته دوی خو صرف افغانستان په نظر کې نه لري. افغانستان فقط یو لار ده، یو معبرگا ده چې له دې نه باید لاړ سي منځنۍ اشیا ته، او هغې خاطر دوی د روسانو سره په رقابت کې خپل اقدامات لرله او متاسفانه دا د دغه منطقې دغه تریخ واقعیت د افغانستان دغه ډېر حساس موقعیت جغرافیایی موقعیت چې دا د جان په سیاستونو کې لوړ مقام لري، دا د غټ قدرتونو ستراتیژیکانو په تحقق نه تحقق نه تحقق کې دا ستراتیژي فوقالعاده میسره ده، یعنی موثره ده، هغلته ډېر تحصیل لري د ستراتیژیکانو په تحقق نه تحقق کې. علاوهتن د جهان په اقتصاد کې مخصوصا د آسیا په اقتصاد کې دغه منطقه ډېر زیات نقش لري. یعنی افغانستان د یو فوقالعاده مهم جیوپولیتیک فوقالعاده جیوستراتیژیک و جیوکنیمیک اهمیت په لرلو سره د امریکایانو دوی متحدینو ته مطرح وه، او دغه راز دوی کولی سو د همدغه لاره نه خپل رقیب چې
روسیا ووسیږي د پخونه وغورځوي او روسان هم د دغه موقعیت په نظر کې نیولو سره دوی هم هڅه کړې ده چې خپل ډلګۍ دلته ولري، هماغه ډلګۍ چې د غو خوا سره روابط لرل، له دې خوا د لارې نه د دوی هم امریکایانو د ماتې چاته لاندې نه واک هم ورسېدله. او متاسفانه همدغه ډلې دي چې څوک د یوه خوا په ګټه څوک د بل خوا په ګټه دغه رقابت دلته مخ ته بیایي، او بالاخره د رقابت کار هم د افغانستان ولس ته چې دا نږدې څلور لسزه جنګ او بحران په جریان کې موږ ګورو چې په سلګونو زره تنه شهیدان لرو، کونډې لرو، یتیمان لرو. امریکایي د ځان لپاره څکه یوه ښه لاسته راوړنه ګڼي د افغانستان د ملي یووالي د حکومت رامنځته کېدل. اصلي علت یې تاسو په چي کې ګوری چې ولې امریکا یې ځان ته لاسته راوړنه ګڼي په داسې حال کې چې په خپله همدغه امریکایانو بیا وار وار ویلي دي چې حکومت ډېر ضعیف عمل کوي. په خپله همدغه امریکایي رسنیو او یا هم هغو ټولنو چې ګویا د افغانستان په چارو کې یو ډول دخیلې دي او کار کوي، هغوی په وار وار دا ډول راپورونه د فساد او د ناکاریو د څه شي د څه شي راپورونه خپاره کړي دي. تاسو یې دلیل په دې کې نه ګڼئ چې ګویا امریکا د دغه پخوانی ولسمشر د اوباما د دورې له پای ته رسېدو سره باید خپل ملت ته ګویا یوه لاسته راوړنه وروښي چې ما په افغانستان کې څه درلودل، یا دا مسله او یا رښتیا هم دا مسله چې امریکا قصدن غوښتل چې دغه ډول یو حکومت د په افغانستان کې وي تر څو هر هغه څه چې امریکا استراتیژي او لویې موخې دلته ایجابوي هغه ډېرې په اسانۍ امریکا ترلاسه کړی شي، که یو اړخ د قدرت چې اوس په هم اجرایه خو او هم ولسمشرۍ ماڼۍ، که یو اړخ د افغان حکومت د ملي یووالي حکومت یې له امریکا سره نه مني او څه نا څه لکه پخواني ولسمشر غوندې ورسره چنېزني کوي، نو بل اړخ باندې به بیا مني، بل اړخ به بیا فشار راوړي په دې اړخ باندې او همدغه ډول د بل اړخ مسلهم فکر نه کوي چې اصلي علتونه دغه دوه شیان مخدیت مخکمه اشاره وکړه چې کچر د یو مرکز د قدرت د خلاف راپورټ کېږي د نور مرکز باید په اختیار کې ولري د خپل اهداف د تحقق لپاره. د ملي وحدت حکومت هم متاسفانه د غوړز نه جوړ شوی تر دغه لحظه پورې یو ناکام حکومت دغه تیر هفته د افغانستان د اساسي قانون کلیزه خاطر باندې دلته غونډې موجودې وې. ولسمشر د هر څونه ډېرې چیغې ولی چې دلته باید قانون حاکمیت تعمین شي، که زه دنه پوښتنه وکړم چې ورور اول تله خپل اساسي قانون نقض کړی دی، خپل واکېشلی ده، ما تا په خپل اساسي قانون نقض کړی دی، دا ما سره اساسي قانون موجود ده، زه ده ته چلنج ورکوم، هغه د دوی قانون پوهانو ته چلنج ورکوم او د دوی هغه مشاورینو ته چلنج ورکوم. راځئ چې یو ورځ بحث به ولرو په دې اساسي قانون باندې چې زه دوی ته وښیم چې ولسمشر د ده حکومت د دوی قضایي سیستم او دلته ملي شورا دا قانون څون نقص کړی دی دغه دوه دوه نیم کلال نو په جریان کې زه د ملي وحدت حکومت وجود لري. په یو ملک چې قانون حاکم نه وي او لري جمهور رئیس نه نیولی بیا تر عادي مامور پورې دا قانون نقص کړي، نور قوانین نقص کړي، نو بالاخره هغه ملک موږ باید څه انتظار ولرو؟ خو په طبیعي توګه دغه ناخوالې چې نن ورځ د ملي وحدت په حکومت کې موجودې دي او دوی هم پړه ملامتي په تېر حکومت باندې اچوي، شک نشته تېر حکومت هم دغه ډلې تحمیل سولې په ولسمشر باندې، ولسمشر کرزي باندې، او په دغه اوس کوم دغه ډلې تحمیل سوي. دا ډلې هغه ډلې دي چې هغه د امرالله صالح په خبره باندې چې د اتم د سار یوه مقاله کې غلطه نشر سوې وه، هر رهبر ته دوی د میاشتې یو لک ډالر د دسترخوان د خرڅ په نامه د دوی کورونو ته رسوه. نو زه وایم که هر رهبر ته د دسترخوان خرڅ رسېږي او هر قمندان ته هغه د سی ای د خوان او هغه هم د امریکا د افغانستان د استخباراتو طریقه دوی ته دا پیسې رسېږي او د دولت سره مرسته کېږي او دلته مسله غیر قانوني ډلې وجود ولري، غیر قانوني وسلې وجود ولري، په دغسې یو ملک کې موږ څنګه کېدلی شي د سولې امن او ثبات انتظار ولرو؟ څنګه انتظار لرلی شو چې دلته د یوه سالمه ملي اداره وجود ولري؟ ډاکټر صاحب یوه لنډه دمه لرو، دا به بیا همدا ځواب کړي چې امریکا یې د څه لپاره څخه ځان ته لاسته راوړ د امریکا ګټې خوندې شوې دي پکې کې رښتیا هم دقیقه یو رښتینې لاسته راوړنه د امریکې لپاره څه ده؟ درنو لیدونکو ستاسو ملتیا غواړم بیا راګرځم.